نن موږ په قرآن باندې عمل نشته نن موږ په قرآن باندې هغه یقین نشته چې کوم یقین موږ په خپل لاسو او په خپل ظاهر انداز باندې دا الله پاک فرمایي اې ما بندا تم ماده د خپل را کړلای مال چې کوم مال ما تا ته درکړای دا د خپل مال ته ماده قرضې باندې راکړه او دا قرضه به کله ما نه اخلا او صرف هغه قرضه مر نه اخلا چې کومه قرضه دا راکړې ده بلکې جو ګنر نه واخلا او ضعافا کثیرا جو ګنر نه واخلا بیا به ته جو ګنر درکو او تعداد الله پاک ذکر کړه نه ده چې دو ګنه به درکې درې به سل به لک به زر به الله کریم اضعافا كثيرا لا فرمائے کثیرا کثیر تعداد سرا یعنی جو گنا زیاد گنا بیغا زداتا بدل درکن کو فرن گنا پرشی باندی یقین اور آئینہ پر باندی پوچھ ملا نن موڑا ملگان پرخان دی نن موڑا چندوار پرخان دی نن کچان موڑا دے زکاة یا دے سرسائے یا دے بل عشر مسئلہ کا بھائی دا ملا جان پائنا گیا ہے یعنی دین نہ مذہب کو پڑھایا ہے لیکن اللہ کریم دا فیصلہ قرآن سے فرمائے لگا کہ اے دے ماں بندہ کہ تم مال تم ماں مالک رہا ہے ہر شائی مادر پڑی دی اب مادر پڑی مال چے تم آتا صرف 100 روپے ماں پلاری چرا کا صرف 1 روپے ماں پلاری چرا کا نسلکت مال مادر پڑھایا جا 100 روپے ماں پلار چرا کے بیا بھرکر دا پل روپے کا واپس کم اور صرف روپے بھرکر واپس کم بلکہ جو گناہ دا بھرکاتا ساتھا ہوں جاتا ہوں اور یہ کل مسلمانان ہو قدیبت اللہ کریم مکہ فرمائی وَاللَّهُ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ اللہ کریم سے چاہتا اواری رزق و تفراق کی چاہتا اواری رزق سے وسعت ورکی رزق سے برکت ورکی وَيَقْدِرُ اللَّهِ اور جو چاہتا اللہ پاک اواری بیا رزق وربانی تاکتا بیا رزق وربانی مارکی بیا زندگی معاش پر دبادی تمسی بیا کاروبار اسباب دبادی ختم سی اللہ کریم دا فرمائی دا کتابو تفسیر کڑا دا شاید ماں بندہ تو شکلہ ماں پر لارش راکاور کیا تو شکلہ ماں پر لارش مال راکیا یا بل واجب صدقہ ور کیا میں آلتا دا سوش مکوا کہ ماں مال بکم سی ماں غنم بکم سی ماں چنے بکم سی آتا میں ہر چیز دا سوچ مکوا ولی اللہ پاک فرمائش اے دے ماں بندہ واللہ یبسط الرزق لمن یشاء دی رزق ورکولو والزیم پر رزق چھے اسعات ورکولو والزیم تا دا فصل تا دا غنم تا دا شمع تا دا مزکے تا دا دولت دا زکاة نبی دا اللہ در کردی تی مالک کڑا ہے او اللہ پاک کی طرف ناخستہ اسے داخلہ اللہ پاک تابن امتحان رہا حسینہ کہ آیا ما در کرلائے مال ما در کرلائے فصل ما در کرلائے دولت آیا تو ما پلارے سے رکھیا کہ نہیں رکھیا آیا تیز مارا صافارا ما غریب و بند کرتا رکھیا کہ نہیں رکھیا میزن کلو مسلمانہ ملونو اللہ کریم فرمائی منزل الذي يقرض الله قرضا حسنا چوک دا سستا چه ماتا شد قرض راکی بہترین قرض راکی فیضاعفه له اضعافا کثیرا اور بیادری پر دا قرض دا کم دم ماتا رکھ رہے دا دے پر ڈبل کو اور صرف یو گناہ نو دو گناہ نو چوک گناہ دے پر